جماله د پختون ولس غمونو ته مې خیال شي. جماله د پختون ولس غمونو ته مې خیال شي، چې کله هم رواخلمه قلم په ماښام کې. ستړي مشئ ګرانو اورېدونکو کتونکو، شیخ خالص تاسو په درانه خدمت کې حاضر دی او د یو ځوان سره ناست یم، سمیع الله جمال، د دغه شعرونو خالق را سره ناست دی، کوم چې په ډېر کم عمر کې کتاب لیکلی دی او دغه کتاب دی په مسافرۍ کې لیکلی دی. نو د هغه سره به خبرې اترې کوو، ګپ شپ به ور سره هم لګو او شعرونه به تیا هم اورو. نو ټول مخکې جمال صاحب تاسو ته هرکلی وایو. مننه، خوشحاله ژوند درته غواړم. خوشحاله شې خالص. جمال صاحب، تاسو تعلق د شعر او ادب سره دی. د ټول مخکې خو که زمونږ اورېدونکي په دې باندې پوهه کوي چې دا ادب څه شی دی؟ ادب اصل کې مینه خپرول دي. د پښتو په ادب کې لکه ولسي ادب په دې کې د ټپې به زه دا ووایم چې ډېر غټ کردار دی په کې، ډېر غټ لاس دی په کې. لکه ټپه ده چې که په میوند کې شهید نه شوې ګرانه لالیا بېننګۍ له دې ساتم، یا زما لالا له زیرې ورکوي، زما لالا له زیرې ورکوي او پښتو دې وشوه اصل کې شاه خالد بھائی داسې حساب کتاب دی چې دا ولسی ټپه ده او دا زمونږ د پښتو اولنۍ ایجاد ده چې دا زنانه کړې ده دا ټپه. او اولنۍ ټپه دا وه چې سپوږمۍ اکړنګ وه راخېجه، یار مې د ګل لو کوي ګوتې ریوینه، د دې په معنی به راسه یو کنه. دا نو اصل کې قصه داسې ده چې دا زمونږ ایجاد ده. بیا دا نور سیزونه چې کوم دي، نظم او غزل او یو شغل شین، دا د یو د بل ځینه راغلي دي. صحیح صحیح. خبره ترې به هم کوو، ګپ شپ به هم لګوو. تاسو کتاب لیکلی دی په ډېر کم عمر کې، ځکه چې ستاسو عمر هم دومره نه دی. او بیا زه به دا ووایم چې په مسافرۍ کې کتاب لیکل ډېر زیاته ګرانه ده، نو څومره مشکلات درته راغلي وو؟ مننه شاه خالص صاحب، دا ګاډ ګفت دی دا شاعري، دا مطلب هر څوک کولی نه شي. بل د دې الهام ټایم وي، مونږ الهام ورته وایو. نو دا الهامي ټایم کې راځي، مطلب په وخت نه دی معلوم، نو مشکلاتو سره مطلب چې کوم ستوینې ماحول کې هغه اکثر راباندې کې په غزل کې. ګپ شپ به نورې هم لګو او اورېدونکو ته به څه وایې، غزل به ورته وړاندې کې که نه شعرونه ټپه؟ بالکل شاه خالد وایي، اورېدونکو ته به اول یو څلور شعرونه ویم، بیا به ورته یو غزل هم ویم. شعرونه دي چې زړه مې لیونی شلو، زړه مې لیونی شلو اوس رانه هغه غواړي، او بیا بیا تقاضې کوي بیا د وصال شپه غواړي، بیا بیا تقاضې کوي بیا د وصال شپه غواړي، او بیا په مازیګر یاره غره ته به خاته غواړي، او زړه مې دردېدلی دی درد رانه ټپه غواړي. او مننه ځي، او سترګو مې د چا سترګې یو وارې لیدلې دي، سترګو مې د چا سترګې یو وارې لیدلې دي، بیا ځان ډوبول غواړي بیا رانه نشه غواړي. مننه ځي، او غوږ کې مې ساقي وایي اوس که شراب څه دي خو، غوږ کې مې ساقي وایي اوس که شراب څه دي خو، دوه رکعته نه پلو دوه ټکي سجده توبه غواړي، دوه ټکي توبه غواړي. ځي غزل دی چې نن خو دې وکړه ناشنا تجربه، نن خو دې وکړه ناشنا تجربه، او په ما دې وکړه لازما تجربه. ډېر ښه، ډېر زبردست. ځي، او دنیا په دې وجه په بره لاړه، تا په ما وکړه ما پتا تجربه، دنیا په دې وجه په بره لاړه، تا په ما وکړه ما پتا تجربه، او بې وفایي ډېرو مودونه وشوه، هسې اوس وکړه د وفا تجربه. او هر څه که جوړ شو د انسان بدن خو، هر څه که جوړ شو د انسان بدن خو، چا پکې ونه کړه د سا تجربه.
هر څوک جوړ شو د انسان بدن خو چا پکې ونه کړه د سات تجربه او دلته کې هر سړی خپل غم اغېسته دلته ناکامه ده هر چا تجربه دلته کې هر سړی خپل غم اغېسته دلته ناکامه ده هر چا تجربه او کېدې شي ستا شمه جمال یاره ته خامخا وګړه په ماته ډېر ښه ډېر زبردست سم الله جمال را سره ناست دی او اوریدونکو کتونکو ګپ شپې به ورسره هم لګوو غزلې به تاسو هم اورئ نظمونه شعرونه دا راته ووایئ چې ستاسو چې کوم کتاب لیکلی دی نوم ورته لګوالي اوریدونکو ته او دا دې په څومره وخت کې کمپلیټ کړی دی دا زما لاس کې چې دا کوم کتاب دی زما درد او چغې تقریبا د 2008 نه ها 2008 نه ز لیکل کومه او تقریبا بل را سره هم کتاب شته کتاب تر رسیدلی کلامونه شته ان تقریبا وای چې دغه د کتاب نه برس سوا هم مطلب دو کتاب ورته وای لکه چاپ کولې شي سې ډیر زته مننه په ټولو کې باورې دین کو نه بیا غوښتنه کوي چې سور ته واورې دا به د کتون په توګه ما چې پزلونو په ذهنونو پزلونو په ذهنونو کې جرأت دلته کې نشته او مونږ ډیر وی چې شته خو محبت دلته کې نشته کې جرأت دلته کې نشته پزلونو په ذهنونو کې جرأت دلته کې نشته مونږ ډیر وی چې شته خو محبت دلته کې نشته او تماله دروغ جنې او زه تاله دروغ جنیم بس ټول منافقت ته صداقت دلته کې نشته تماله دروغ جنې او زه تاله دروغ جنیم بس ټول منافقت ته صداقت دلته کې نشته او داناست په خزانو خلق رښتیا غریبانان دي داناست په خزانو خلق رښتیا غریبانان دي دولت دلته کې ډیر دی خو غیرت دلته کې نشته او منازي او د مینې محبت سندرې لیکي هر لیکونکي دروغ لیکي دا لیکي چې نفرت دلته کې نشته د مینې محبت سندرې لیکي هر لیکونکي دروغ لیکي دا لیکي چې نفرت دلته کې نشته او پردي وطن ته تلې ملالې ده داسې وایي غربت مې دلته هم وژنې را دلته کې نشته جمالا د پښتو نامه چې اخله مدوی خان دي جمالا د پښتو نامه چې اخله مدوی خان دي دوی خان دي لکه دوی ته ضرورت دلته کې نشته ډېر زیاته مننه تاسو کو خوشاله ژوند وخت راکو مونږ سم ناشته وکړه تاسو ډېر زیاته مننه خوشاله ژوند درته الله مراد الله مننه خوشاله